خاون نتا خو جامع رانڈی آغا پیسی دی چاہتا ورکڑی چاروک سڑی تا دی ورکڑی بی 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 بیغم اشا دا سزائی کی مورکڑی سراسر نفدا بیاد دورا دی پاس ورطا تا خو جامع رانڈی بی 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 پا حمس کی دیر غریبانانو کمی سنے شلی دلیو دا چا سادر شلی دلیو دیر زنانوی لپٹے نوی سالو پٹشتا کمیسو پر تک دشتا زمام سادر و کمیسو ما غطول تقسیم کی خدای خپشو دورتے گورا بی بی کما سر دا رسول اللہ مبارک او دا ابو بکر صدیق او دا عمر پشان جون تیرے خویالها من سعادہ که خپین و مور اپلار کر با دے بوزم دا صحابی بی بی و بین دا رسول اللہ مبارک او دا شیخین و مبارک پشان تا سر زندگی تیرو کال تیر شو کال حضرت عمر ناسا پر آگے امیر المومنین با پخپلو گورنرانو گردی دو ناسا پر آگے حضرت عمر دنیا را جمع شو قد قدم امیر المومنین من المدینة المنورة حلب و حما و دمشق و کم کم دین خلق را لو اجتماع دا امیر المومنین یا اہل الشام کیف وجدتم امیرکم دا گورنر مسنگ دے امیر طول خلق بیک زبان جواب ورکوچی واللہ لنعم الامیر گورنر دیر پسندیدہ و دیر غور دے حضرت عمر دیر خوشحال شو چے شکر دے ما دا خزل می انتخاب کردے لکہ طول خلق دا غا دا امانت و دیانت تعریف کئی میند نیو سر پاسی دو ورتویلا شک یا امیر المومنین ان هادا الامیر احسن الناس خلقاً ولیکن فیه اربع علل لم تکن فی الامیر السابق دیکھیں سلور خامائی دی مخینی گورنر کیا غنوی حضرت عمر پا چکو چکو پا جڑاشو چی اللہ اکبر ما تخو سعید ویلیو چیز دا گورنری قابل نیم سوک معمر او مجرب اولی گا دا خب اخدے مانی سی امیر تیوی پاس او دری گا اگر سڑی تیوی شاب او آیا اگر یورم بنے خامی خامی دکی دادا چھلے رسار مدو کی نکورتا دن نشی ندیایو گینٹا پس روزی مخکنے امیر بچیو اگا بسیدہ دا جماعتنا گورنر ہاؤس تراتلو فیصلی بے شروع کی دے دم گئیو گینٹا خرابی حضرت عمر سید ابن عمر تا دا غصے پا نظرو کتل نغوی صح اعتراض بالکل ٹکتے دا کو دیہات ثانیہ دوے مکم خبر آدھا وی جی دے دما ستن مدچو کنو کور بند کیو بیان روزی مکنے گورنر بادش پیم راواتو تا پوسیتو کو گورنر روی ٹکتا وی جی دے کلنا کل شل رضی پس چوٹیو کی دا سہر مدچو کی بیان روزی دما سپخن مست روزی بس اگر مکنی گورنر با چوٹی نو کولا حضرت عمر ورطو کتو یاو جی دا تیرا دن پا ما ٹکتے وی جی دے کلنا کل میاش پس کل دو میاش تے پس پا دربار کی بے ہوش پریوزی دلر دین خلق تاریخونو تراغلی آگری باناندہ غسین امید واپس لارچ حضرت عمر سعید ابن عمر تے قم و عجب عن هذه الاسئلة واحدة بعد واحدة جدی اعتراضاتو یکے بعد دیگرے جواب ورکا گورنر جاڑی جا امیر المومنین بعد خبر دا سرگندو لونی پا چوکو چوکو جاڑی چه بعد امور خوفی ما بین العبد و بین اللہ دا اللہ دا بندم یس کی حضرت عمر تو خصوش زیرت ان پاس بیان کا جاڑی او پا جڑا کے لگیا دے جواب ورکی چه لدی سڑی لو منی اعتراض پا ما ٹک دے زدہ سار مدو کم انو ذکور تلاشم نزد پا خبال اللہ سوڑا واغگم لوگوں میں خمبیرے شنو بیاد آگئینا دو ڈوڑائی پا خیکم یو زو خرم یو زبا بی بیو خوری زدہ بیت المال خادم زکنی سم چگہ دا تمام ملک مشترک دولت تنو ماتا گا جائز ندے حضرت عمر سڑ خوشحال شو او دعا گانے ورطا ورکڑلی چدا خو دا کمال امانت تے اوی دوئے میں اعتراضم ٹکتے سچے کلا مسلمان شمزکا ما پزوانے کی دا کفر دیر نازیبا کارو نکڑی دی چے اسلام میرالو نما دا خدا سراوادو کچے خدایا دا
دره دې به د دنیا کارونه شپه مې ټوله به تا سره یې بس. نو دغه وعده نه شمه ماتولی د شپې نه زه په خپل عباداتو او تلاواتو کې مشغول یم. او درېم اعتراض یم ټیک دی، زه شل ورځې پس یا پنځلس ورځې پس د سهار لمونځ وکړم، نو زما صرف یو جوړه ده، هغه زه ووینځم، نو بله جوړه مې شته نه، څادر نه مې لنګ والی، نو ماسپخینه پورې په مشکله باندې وچشي، لکه یخ علاقه ده. دې وجې نه زه نا وخته یو ورځ کله نا کله ناغه کمه. او دا څلورم اعتراض یم ټیک دی، دا زما دماغي کمزوري نه ده چې زه بې هوش شم، ما ته یو واقعه رامخکې شي. زه ځوان وم او کافر وم، په مکه کې کافرانو د رسول الله او صحابي قتل لپاره میدان ته استو، حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه کافرانو میدان ته راوستو، هغه بیا وایي ما ته لږ اوبه راکوي چې اودس وکم، اودس یې وکړو دوه رکعته نفل مې وکړل. بیا کافرانو ته ویړه مې غوښته چې دا لمونځ مې اوږد کړی وی، لیکن کافران وایي چې مسلمان نه مرګ نه ریږي نو اوږدو اوږد نفلونه کوي، نو مختصر لمونځ مې وکړو. او بیا دو شعرونه وی، ولست ابالي حين اقتل مسلما على اي شق كان في الله مصرعي وذلك في ذات الاله وان يشاء يبارك في اوصال شلو الممزع. چې مسلمان مرم قسم د کوم څه پروايي، چې مسلمان مرم او زما په جبه د لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه ده، کوم د دې وحن طرف نه لاله وي او که د سټ طرف نه مې وهي، او که زما د غوښې او د هډوکو پوټي او پرزې جوړوي، زما د الله تعالی په ذات یقین ده چې هغه به دې کې برکت اچوي. سعید امیر المؤمنین ته وایي چې زه دا دردناکه المناکه واقعه چې را یاد کوم نو بې هوشه پرېوځم، که الله زما نه تپوس وکړي چې یا سعید کنت فتا شابا قویا، ته زلمی وي تا ولې زما د بنده مدد نه ده کړی، د دې جواب ما ته نه ده، بیا بې هوشه پرېوځم. حضرت عمر پاسېده او ژړلې، او خپل ګورنر یې په تندي باندې ښکل کو چې د عمر دغسې ګورنران نو الله تعالی به عمر نه شرمنده کوي نه به رسوا کوي. نو لکه څنګه چې سعید ابن عامر بې هوشه کېدو چې ما ولې د خبیب مدد نه ده کړی، ته به هم یو ورځ که خیری دغسې بې هوشه کېږي، تا نه به الله تپوس کوي. ځوانه ځوان وي مالداره وي، تا د طالبانو څومره مدد کړو، ستا په موجودګۍ کې طالبان خلکو دغسې په میدان کې یوازې پرېښي وو، د هغې بل جرم نو. وما نقمو منهم الا یؤمنوا بالله العزیز الحمید، د هغې جرم د لا اله الا الله کلمه وه. هغې په خپل وطن کې د قرآن نظام راوسته او د دنیا د مجاهدینو په هغې باندې اعتماد و، نو ځان سره فیصله وکړي معمولي حالات نه دي، د کفر او د اسلام جنگ دی، او ستا او زما په دې کې څه فریضه ده؟ موږ خو د لا اله الا الله کلمه وایو، یا کلمه پرېږده یا مکن بافیل بانا دوستی، یا بنا کن خانه برانداز فیل، یا کلمه پرېږده بس. چې کلمه د کلمې تقاضاګانې دي، قربانۍ دي، دا به تا او ما باندې راځي. الله دې موږ ته ثبات استقامت استحکام نصیب کی، الله دې امیر المؤمنین او دا غید ملګرو یو اختنا داري، او په کفرو فجرو د دین زیاد سوایق محرقنا دل کی. دا بتاسلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس، بیرون کچہری گیٹ، اشرف روڈ، سرائے فقیر خان، پیخور خار کی دا ناصر خان فرار ساتھ ملاوے گی. حضرت عمر پاسی دا جڑلی او خپل گورنر په تندي باندې ښکل کو چې د عمر دغسې گورنران نو الله تعالی به عمر نه شرمنده کوي نه به رسوا کوي. نو لکه څنګه چې سعید ابن عامر بې هوشه کېدو چې ما ولې د خبیب مدد نه ده کړی، ته به هم یو ورځ که خیری دغسې بې هوشه کېږي، تا نه به الله تپوس کوي. ځوانه ځوان وي مالداره وي، تا د طالبانو څومره مدد کړو، ستا په موجودګۍ کې طالبان خلکو دغسې په میدان کې یوازې پرېښي وو، د هغې بل جرم نو. وما نقمو منهم الا یؤمنوا بالله العزیز الحمید، د هغې جرم د لا اله الا الله کلمه وه. هغې په خپل وطن کې د قرآن نظام
راوسته او د دنیا د مجاهدینو په هغوی باندې اعتماد و نو ځان سره فیصله وکړئ. معمولی حالات نه دي، د کفر او د اسلام جنگ دی. استا زما په دې کې څه فریضه ده؟ موږ خو د لا اله الا الله کلمه وایو، یا کلمه پرېږده، یا مکن بافیل بانا دوستی، یا بنا کن خانه بر انداز فیل، یا کلمه پرېږده. بس چې کلمه وي، د کلمې تقاضاګانې دي، قربانۍ دي، دا به تا ما باندې راځي. الله دې موږ ته ثبات، استقامت، استحکام نصیب کړي. الله دې امیر المؤمنین او دا غید ملګرو یو اختنا داري او په کفرو فجرو د دین زیات سوائق محقنا دل کی. اسماء حسنا زموږ دی بچی ویلو دا غینا پس دعا قبلیږي. خدایا طالبانو حامی او ناصر، خدایا طالبانو حامی او ناصر شو. د بخاری نورانی مبارک محفل لخدایا، زموږ لاسونه خو پلید دي، جسمونه خو پلید دي، لیکن کم کسان چې تا ته قربانۍ ورکړي دي، د هغې ارواحو پاکیزه وو، د هغې وینه خو پاکیزه وه. خدا هغه مبارک وینې قبولی کی او دا تحریک په مخ کې بوزي، کامیاب کی، او زموږ دې ملک کې اسلامي نظام راولي. واخر دعوانا ان الحمد لله. علماء کرام، طلباء، السلام علیکم. دا د نن زمانی فرغون بوشتا یادگیرنه یه دی نمخ کستا پلاران راغلی و د لندن نه انگریزان راغلی و مات سرنا پجڑا ہے سران لاڑل او چپزم کدا افغان واغلے او اس یہ ہم تاریخ پتیخ تا پوری خان دنو دیر پک بر ظالمان راغلے او نو پاش کسای ککڑ خیرنا مخنا لالل او ور پسی چی بیارو سیان واغلے او پاش کسای ککڑ خیرنا مخنا لالل پسی چی بیائی روسیان راغ لیو نو دوی هم وی چی با قبض افغانستان کرو او پدا تم او ارمان راغ لیو خپل وطن مولا هم ٹوٹی ٹوٹی کرو تباہ لدا افغان راغ لیو نو بوشستا حشر بزیات وی ددا ٹولو او دوی هم دلتا ستا پشان راغ لیو یو اللہ سپر طاقت دی بل سوک نشتنو که هر سو ډیر فرغونیان راغلی و نو بوش به هم شمسی الله نستو نابود کړي او د پرنګ ډیر بادشاهان راغلی و کابل کی جنگ د عیسایان د امریکې راځي کابل کی جنگ دی عیسائیان دا امریکی رازی دا طالبانو قافلی رازی
کابل کی جنگ دی عیسائیان دا امریکی رازی دا طالبان و قافل رازی اسلام تا یو ٹول کافران شلل مرستیال دا دوی مسلمانان شلل یوازی پاتی طالبان شلل جنگی بی ای او جہاز لائی پکی رازی دا طالبان و قافل رازی کابل کی جنگ دی عیسائیان دا امریکی رازی دا طالبان و قافل رازی مسلمانان حکومت لا گورا دا امریکی منی حکم نا گورا دویلے ورکڑ پل زیو نا گورا اسلام غریب شلل جڑا مال قدی رازی دا طالبان و قافل رازی اسلام غریب شو نل جڑا مال قدی رازی دا طالبان و قافل رازی فضل رحمان وی ملا عمرہ زد ملگری مکلک پنرائے اللہ دی مل دی مکڑ چان یرا فضل رحمان وی ملا عمرہ زد ملگری مکلک پنرا اللہ دی مل دی مکڑ چان یرا زما سری دا پاکستان بچی بچی رازی دا طالبان قافل رازی کابل کی جنگ دی عیسائیان دا امریکی رازی دا طالبان قافل رازی امریکہ اوران یہودیان اکڑلا بش دعوا پہ طالبان اکڑلا تنگ دنیای پہ خواران اکڑلا بغیر ثبوتا اسامہ پسی دلی رازی دا طالبان قافل رازی کابل کی جنگ دی عیسائیان دا امریکی رازی دا طالبان قافل رازی او خکاری شامت دا عیسائیان راغی چی مقابل دا طالبان راغی صلیبی جنگ مسلمانان راغی خکاری شامت دا عیسائیان راغی چی مقابل دا طالبان راغے صلیبی جنگ مسلمانان راغے دا قبائلون لخکری ور پسی رازی دا طالبان قافل رازی کابل کی جنگ دی عیسائیان دا امریکی رازی دا طالبان قافل رازی دا جمعیت ہر یو کار کن طالب دی دا پاکستان ہر یو مومن طالب دی جنگلا روان پسر کفن طالب دی زبا کرک خیری دا جمعیت ہر یو کار کن طالب دی دا پاکستان ہر یو مومن طالب دی جنگلا روان پسر کفن طالب دی پہر کافر شمسی دا یرینا خولی رازی دا طالبان قافل رازی پہر کافر شمسی دا یرینا خولی رازی دا طالبان قافل رازی کابل کی جنگ دی عیسائیان دا امریکی رازی دا طالبان قافل رازی يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء صدق الله العظيم قدردان عزتمند علماء کرام
خوگو طالب علمان رونو او پا دین او مذہب بانی مائنو غیرت مندو مسلمانان رونو دا مرکزی دار القراء سالانہ کم کارکردگی دا الحمدللہ ننتاسو دا حقی مشاہدہ کوائی ایک اس شک نشتے چھے اللہ دے داریتا خاص کر دا قرآن پا خدمت کی یو عظیم مقام ورکڑے دے او دا ملک دا ڈیرو مدرسو او دا ڈیرو ادارو رہبری او رہنمائی پا دے میدان کی کئی اللہ دے دے داریتا عظیم نازیم ترقی نصیبو گردے دا ور سرور سر دا حدیث و دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا حدیث و مبارک و دا علوم نبویو عظیم یو خدمت دا مدون شورو دے قدردان و مسلمانان رونو دیو دینی مندرسی خدمات او دیو دینی مندرسی کارکردگی دا دا ملک و طول و عرص کی کم دینی خدمات دا علماء سر انجام کی او کم خدمات کی داغین دا دینی مندرسو کارکردگی نمایا دا دیر خلق اگر دا دینی مندرسی دا کارکردگی نا نواقف ہوئی وہ یہ دی مندرسو کی سکی گی دا دیر و خلقو پا ذہننو کی تا سوچ و فکر پرو دی جیر دی مندرسو خو من تک لرکان نرا کئی دا مندرسی من تا بابوگان نرا کئی دی منگ تا چرتا دا تانو دا پارا اسی چورا نکا دیر منگ تا مثال دو سر دی یو ملک دا پارا یو سیکرٹری آیا یو بل نمائندر آنکا چی زمنگ اداری یا زمنگ محکمے پا آگے سے روچے لیگی نو سوچ و فکر دا حقا خلق دا دے مسلمانان رونو چی مندرسی سکار نکی ہوئی لیکن تاسو داو قتل چی الحمدللہ دا بخاری شریف ختم تاسو اوکو دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا حدیثو عظیم سرمایا نن دا حضرت شیخ کو واسطے سر دی فضلاو تا منتقل شکلا دا دا دنیا حاگا خدمت دے چی دنیا کی دا نور ادارو تا خدا دانا نصیب کی دا دینی مندرسے تے نصیب کری دی دینی مندرسے دیکھ اس شکو شبہ نشتا دے چی انجنیئر دا تیارے دینی مندرسے ڈاکٹر نا تیارے لیکن دینی مدرسے ڈاکٹر تا دا اسلام او دا دینی اقدارو تعلیم ورکی اور ڈاکٹر نہ مسلمان جوڑے دینی مدرسے انجینئر نہ تیارے خود انجینئر نہ مسلمان دا جوڑو لو دا پارا کم کسان وی ہاں کسان دے معاشرے تا تیاری قدردان و مسلمانان رڑو دینی مدرسے ہاں کسان دے معاشرے تا ورکی چاہ دا پیغمبر علیہ السلام و سلام دا اخلاق و دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا علوم و امین وی دا حقی امانت حقی سے کپرو تھی او پا معاشرہ کی دا حقی سر رجال کار الحمدللہ جوڑی گی دا دینی مدرسو کار کردگی دا دینی مدرسے دا انسانیت یو عظیم خدمت کی چا پا معاشرہ کی دینی مدرسے نوے دا علماء نوے نو حرام باللہ چا دا خور و دا مور تمیز با دی معاشرہ کی نو که دینی مدرسی نوی نو دا حلال و دا حرام و تمیز با پا دی معاشره کی نو نن دا دینی مدرسی پا دی میدان کی دا چه گوری الحمدللہ پا دی معاشره کی دا صبر تمیز باقی دی دا دا دی مدرسو برکت دی مسلمانان رو دی وجنا زمنگ فضلا زمنگ دا مدرسو کم نوجوان دی میدان توزی حقی پا دی میدان کی دا زان نا دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا دین ترجمانان دی جوڑ کی صورت و سیرت سرا اخلاق و کردار و سرا معاشرت دے داو خی چی الحمدللہ ما پہ یو دینی ادارہ کی صدق وی لے دے زما تعمیر زما دا اخلاق و تعمیر دا حدیث پر انا کی شوے دے زدہ معاشرے حق فرد ما چندن الحمدللہ زما دا اللہ پہ ذات باندے اعتماد دے زما دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام سنت و سرمین و محبت دے زما ژوند او زندگی نن د صحابه او ترجمانی کوي د دې یو داسې کردار د معاشري توفي دا د دې طالب یو نمک حلالي ده چې دا د دې دین سره او د دې ادارې سره د یو وفا ده
دے دے پا معاشرہ کی چلتا پھرتا قرآن دے دے پا معاشرہ کی صورت و سیرت چھ دے دے خی دا دے دین دے خی دے دے دا خی معاشرہ تا چھ الحمدللہ دین زمن دینی من رسے حقا دے طالبانو کی یاد آرنگی اگا معاشرہ کی دتا بنیادی محنت دتا پا دی دین بانی کی دتا غیرت پیدا کی چستا پا دی دین بانی غیرت تے انگور الحمدللہ تا پا دی ملکی یا پا دی حالاتو کی گوری دا دینی مندرسو طالبان دی دا دینی مندرسو علماء دی چی حقا دا دین او دا مذہب او دا ملک قیمت حقی سکشتا دے دا خلق کتاسو خیالو کو نن خو خلق دا دنیا دارو او دا دنیا دا نور زیونو امریکی دا دوستانی تای او یارانی تای لاس ورکو دا دوستای دا حقی حق دا کئی او دا مسلمانانو پا غالو بانی چڑی را کاگی نن دا مسلمان حیرانی کی سرپ دی میدان کی نن کتا سو خیال کوئی دا نورو دا انوستو یا دا نورو میدانو نو کب تربیت یافت دی نن حقا دا مذہب سر ہم غداری کئی نن حقا دا ایمان سر ہم غداری کئی نن حقا دا ملک سر ہم غداری کئی تا سو بورے پا دی میدان کی زمان دا دی ملک پنزیش کالا خدمات پاہی کے دا دی وینتوی شوی دا پاہی کے الحمدللہ دی کے قربانیانی ورکرل شوی دی نن پا یو کلم باندی صرف دیو عارضی او صرف دیو معمولی دیو سو ڈالر دو فائدو دو پارا نن حقا طول پالیسی پا داو لگو لکی گی او دمال پورا پالیسی پا دی صرف ختمی گی بلکہ ما تا دا دی خطر دادا چه دا پالیسی ختمو نئی بلکہ دا دا دی ملک دا تباہی دو پارا یو میدان ہوارو نن افغانستان الحمدللہ قتلی حاف دادی نکیو مذہب رشتہ ور سرا سوک نمانی لیکن پا سیاسی میدان کی کہ تاسو خیال کری دنیا کی یو ملک داسی نشتے چی دا حق سرحد دمرا محفوظ وی لکا سنگ دا پاکستان دا طالبانو پا مرگتیا کی کم سرحد محفوظ دے نن کا دا ہندوستان سرا یا دا کشمیر پا مسلو کی پاکستان چگے وولے دا دا دی برکت تے جی دے طرف نا الحمدللہ ستا سرحد محفوظ دے نن دی طرف تا کم پالیسی زمنگا ملک حقا اختیارول غواڑی یو غلط پالیسی دا نن دا ہندوستان تا یو موکور کول دی نن تا سوکا تا اخبار کی امریکی ور تا داو ماو بی چه دا ہم دشگردی دا پا کشمیر کی ہم دشگردی دا دنی دا با ہم تا بسکای اسی بارحال دا طالبان دی دا الحمدللہ دے میدان کی تا سو گو رای دا دا دی من رسو تربیت یافت دی او دا دا دی من رسو چه دا دنیا طول طاقتونو تا او دا دنیا صبر اسباب و وسائل دی حقیقت طولو تا سر تڑلے دی او دا وی چه دا اسباب و وسائل حس تشی کولے که کئی یو دا اللہ حضات کی نن دا ایتم بمونو لخلق نیا رے دو دا امریکی پا دی بانی پویا شو کما پا پاکستان بانی اقتصادی پا بندی دا ایتم بم دا وجی نلا گولی وا معلوم دا اللہ دا ایتم بم دا ما دا خطری سیز نو نن ایتم بم پاکستان سا کشتے و بیا هم دا امریکی تا لاس پنو مولا دی نن ایتم بم دا دسا کشتا دی خدای خبره چې دا ایتم بم بده دا کله په کار راځي نن ایتم بم شته لیکن دا ده چې د مدرسې غلامي ده دا دغه د امریکې غلامي ده نن ایتم بم ورته کشته دی خو د مسلمان ملګرتیا ته هغه تیار نه دی معلومه دا شله امریکا وی دا ایتم بمان چې کوم تیاریږي دا زما په داو کې نه راځي دا زما د دم د لاندې نه راځي نن لویه خطره هغه امریکې ته چې ده د دې دینی مدارسونه ده د دې دینی ادارو نه د مسلمانانو ورونو نن تاسو ګورئ حکومتونه هم په دې خلاف کې مختلف قسمه منصوبې جوړې لیکن زمنګ دا ایمان او عقیده ده چې مدرسه نه د عمارت کوم ده مدرسه نه د بورډینګ نوم ده مدرسه نه د هاستل نوم ده او مدرسه نه د اسباب نوم ده مدرسه د استاد او د طالب نه عبارت ده چې دې ته یو بوټي دلاندې کینی یو استاد او یو طالب مخامخ د تناستی دې د دین سبق دا مدرسه ده دې د غا د دریاب په غاړه باندې کې نستې شي دې د یو ونی او د یو بوټي د لاندې کې نستې شي دې په دشتو بیابان او صحرا کې کې نستې شي بوري نشین دا الحمدلله دا د طالبانو او دا زمونږ د دې طبقه او د مدرسې د دې فوزلاو دا یو خاصه ده دا یو نوم دی په دې باندې الحمدلله فخر مونږ کو دا زمونږ یو سعادت دی مسلمانان ورونو په دې میدان کې نن دشمن ته چې څومره خطر ده هغه د دې مدرسې نه ده یوه جنه زما څومره فضلا مرګري دي تاسو په دې میدان کې
بنیادی محنت خپل په ایمان باندې کوي. الحمدلله دنیا ته خیر ده چې زما ضمیر هغه په پیسو باندې نشي اغستلی، زما د ضمیر سودا هغه په ډالرو باندې نشي کېدلی، زما د ضمیر قیمت هغه د دنیا اسباب نشي د کېدلی. زما ایمان او عقیده دا ده چې د الله د دین دپاره خدمت کول دا زما ایمان دی، دا زما عبادت دی. دیکھ زما اسباب او د وسایلو باندې نظر نشته دی، بلکې په دې مې محنت او په دې مې دی چې دې معاشره کې په دې مخلوق کې په دې کسانو کې د الله دا مقدس دین راشي، دغه زما سعادت دی. دې وجه نه چې میدان ته یو طالب وزي، الحمدلله مسلمانان رونو دا کار کوي، نو چرته باطل ته به دا موقع نه ملاوېږي.